په ریاض کې 2 ایجنټانو غلا زه تاسو ته ښیم او په ما ته چې کوم میسج شوی دی هم ورسره وګورئ او دا په دې ویډیو کې زه تاته دا وایم چې د پردۍ دا پیسې د دې مسافرو نه دي اخیستې دي دا پیسې واپس کا تفصیل در سره شیر کوم ملګرو د واتساپ ته راشم ما ته یو مسافر رالیږلي دي د یو الګ نه دي 30,000 ریال اخیستې دي د ویزې د ټیک کولو دپاره او د 5-6 میاشتو نه ورسره ته اخوا دېخوا کې چې نن دله پیسې در کوم او سبا دله در کوم کار دې نه کېږي او هغه د الګ مسله څه وه د الګ مسله دا وه موقوف عن العمل چې دا مسله دله زه حل کومه او پیسې دې اخیستې دي نو دغه پیسې واپس کړه یو الګ نه 30,000 ریال اخیستې دي او بیا بل یو پښتون ورور راته میسج کړی دی یو الګ نه همدغه ایجنټ بیا 16,000 ریال اخیستې دي نو ته په خپله پوه شې چې زه څوک یادوم په دې ویډیو کې نه یې تصویر شیر کوم نه دې نمبر ورکوم او د هغه الګ سره پوره معلومات شته لہذا د خدای پاک نه ویریږه او دا پیسې واپس کا دا د پښتنو هلته ځمکې خرڅې کړي دي غواګانې خرڅې کړي دي سونې خرڅې کړي دي او دلته رالیږلي دي نو دې لپاره چې تاسو دلته بیا تاسو وخورئ د خدای نه یریږئ تاسو نو دا پیسې واپس کا بلې ویډیو ته بیا به انتظار نه کوئ چې په بلې ویډیو کې بیا موږ ستا تصویر دغه کړو یا موږ ستا پوره معلومات د پاکستان شیر کو یا قانوني لاره د مسافر څخه خلاف اختیار کړي نو هغه بیا ډېره بده خبرې لہذا زر تر زره دې مسافرو مجبورو خلکو دا پیسې واپس کا د خدای نه ویریږه